نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی بنی اسرائیل کی سڑیو نیک سڑیو او بل یو سڑی ډیر زیاد گناہگار دا نیک سڑی راغی و دی گناہگار تے نصیحت کو راضا منس کوا دی گناہگار به منس نہ کو یو زل دا نیک سڑی راغی ورتا مخامہ خود رید وی زما دی قسم پا خدای وی چیزا با جنت تا زما تا با دوزخ تا دی ورا اولوی دا زما دی پا لا قسم زبا جنت تزم تبا دوزخ تابا چرتا خدا دوزخ جنت تنبوز زرتا نسیت کم زما خبر نمانی وی رب العالمین فورا فرشتو تا حکمو چی دا جنت داده دا چی زما پا بنده بنده زان لجنت رجستری که دستاری او دا دوزخ ستاری چی زما بنده لیور که ورش اعلان ور توقع چی دا سوک دا خبر که چی تبا دوزخ تا دی جنت تا بنه دی و زبا زم دی با دوزخ تا دی و دا بل نیکوم دی با جنت تا دی دا خدای دا رحمت نبا سوک نبا یو سکی او نبا زان دا جنت تا کدار گرن دا با ویچی اللہ دا نیکی میں اکلا دا قبول که اللہ قابل نیم دا جنت خما ور تا بوزن او بل مسلمان چی گناہ کئی دا با نوی سپتا لگی گناہگار دی ممکن دا خیر وقت خدای پاک دنے کے توفیق ور کی او توبہ و باسی غٹ غٹ لوئی لوئی بزرگان بدلتا ہو دا زمانے غٹ غٹ لوئی لوئی بزرگان چیغید پا معمولی پا لگا لگا پڑی را وڑا وڑا نیکے باندے رب العالمین کم دیتا رسولی دی جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ سنن لوئی بزرگ دی دا سے بزرگ دی چیزا مونگ دا اولیاء و دا بزرگانو پا صف کے نم دے دے پالوانی بے کولے او کبڑی بے کولے دا پا دو کبڑ ماں چپا کبڑی ورشی اور او پر دے او بلی نام کولے دو گھٹ پالوان او دا بادشاہ پا دا پار کے بے کبڑی کولے یو زل دا کبڑی مقابلہ دا لوئے لوئے پالوانان میدان تر آغلی دے او بادشاہ ناستی وزیران وزیران ناستی دا جنید بغدادی لوئے پالوان دے میدان تر آغلی دے او دا رون وی دا پالوان دا پتونی و ورونی و ویشتا چی صبح زمان مقابلی لروزی دا کدا دا سی پالوانو چی دباری و سلی را پرزاو پا دا غالاقه کی رده دا پتول عراق و بغداد علاقه کی رده دا مقابلی پالوان بلنو یو رکوٹ الکتے چانجی پانجی اغاو تا میدان تا ورو تا ویدر مقابلہ کو خلق ورل دا مٹیونی و چی دا خدای نیک بخت تک یو لطے والی اس پا مرشی تا دا اغا وجود تا بورا ستاغون دی خوتے سل جوڑی گی او بادشاہ اعلان کرو چکہ دا جنید چام رو پر زو دمر لکا در ہم دا غی نام دے دا ذکر دا مقابلہ کی پالوان تو چا دی رو پر زو دمر لکے نام دے دنیا خلق والار دی دا پالوانان مسوک مقابلے لنوال خلق رو جو وینا دے کم مقابل بادشاہ و تو لکا پا قلار کینا مکہو وینا زجی وردم زپو جب زما وجود تا مگو رہے کہ وجود میں ورکوٹ رہے ہو طاقت داغنا ماں کی زیادہ زیرہ پر دو خلق و تنسیت کی منت کی جنید بغدادی ورطوی چلے کہ خدایتا ہو گورا مرا مخ کی کہے گا خوکر یو لاس سلام دیکھا در کنو اڈو کی بدے ماتی دا سکے زان وجنے وے زپیش دم و ترون دو زپیش و تپیش بادشاہ وی ورپنے گی کی دیش رکوٹ ہے لکھ دے کہ طاقت پکھے دا پالوانان چی یو بل سر پالوانی کی نو دیل آول یو بل للاس ور کی او بیا یو بل تور ترغاڑ ہو زی نو دا غیر نپس ور لاندی ہو زی نو دا رکوٹ ایلک کشر چی دے جنید تسنگ ورنزدیشو لاس ورکو اگو دے لاس کیا کم زور ورکو او بیا ورنزدیشو ان دا لک پتوی دا رکوٹ یو خبرات اقوکی کم چی سوک پینش ایو آیا تو اس گاڑی پا میانس کی ولار دی وی دا پالوان نیم او زگ ور دا نبی علیہ السلام نوسے ایم سید دیر غریب ایم دیر فقیر ایم دے نام گٹل غوالم کدان دیرا تراؤ گردو زما دے نکل حاز بکے زما دے نکل حاز بکے زکا دا پیغمبر علیہ السلام نوسیم دیری پیسی دی گٹلی دی ننے بیلا دیری دی گٹلی دی سارا جیب نیزی بات شیرا کئی خو زما دے نکل خیال بساتی زکا دا پیغمبر علیہ السلام نوسیم سید ایم نو کدے نام دیرا باندیو گٹا زما دے نکل خیال ساتا ویڈی رخم لاس اچھے دا قصد کرے چی سوک شکیانم نشی اس بات شام شکی نشی دل موقع ورکی کلے دیور کی خلقوی لکا سڑی خو معشوم دے رکوٹے دے خو طاقت پکڑیر دے ناگانا دے جنید و تزان رو گردو چی زانی رو گردو دے پی دا پاس او درے دا پاس او لاسونے اوڑا قول
چې ماو ګټلا بادشاہ وی دل اور کې دومره لک روپې غیلک خو انعام واغښلا جنید خو انعام نه ګټا غو ګټ بادشاہ انعام ورکو چې کور تلا او د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم په خوب کې ولې نشپې اے جنید زما د نوم لحاظ دی وکړه او زما د وسید خیال وساته د الله په دربار کې می تعالی ام سوال کړل تا نه به الله داسې شخصیت جوړی چې تر قیامت پورې سنگ زما نوم خلق یادی داسې به تم تر قیامت پورې ستا نوم به په دنیا کې مشهوري باس پهلوانی یې پرېښودله نیکی یې شروع کړه او دومره بهترین بزرگ ته الله جوړ کړه چې تر ننه پورې جنید بغدادی نوم د مشرق نه مغرب پورې خلق یادی مشرق نه مغرب پورې دنیا یادی جنید بغدادی می وسړی داسې یو سلیم پا تیر شوی دی جنید بغدادی د صرف د نبی علیه السلام د نوم او د هغه د نوسي لحاظ یې وکړ معمولي غوندې لحاظ یې وکړ نو ګوره اوس پهلوان دی که بډې کړي دي نه مونځ او نه اودس لیکن یو د نبی علیه السلام د نوسي او د هغه د نوم لحاظ یې وکړ پروردګار ته څومره لوی بزرګ ولی الله د زمانې ته جوړ زمونږ چې څومره پیران دي د ټولو استاد دی زمونږ چې څومره د حدیث استادان دي د ټولو استاد دی لوی محدث لوی ولی الله لوی بزرگ د طریقت خاوند دا ته الله جوړ کړ خبره مې دې پورې کوله چې دا چاته مو وایه ته خو دوزخي او جهنمي اخر وخت کې داسې کار به سړی د هغه ګناهګار نه به داسې کار صادر شي الله به نیک کړي چې جهنم په ځای به جنت ته لاړ شي نو د دعوت او د تبلیغ هم دا یو طریقه ده یو څه ته دعوت کې تبلیغ ورته کې د هغې خپل اصول دی خپله طریقه ده دا به نه وای اوهو ته خو ګناهګار یې ته خو دوزخي مونځ نه کوې دوزخ ته به دی زه به جنت ته ځم نه په داسې طریقه تبلیغ او دعوت وکړه لکه څنګه چې بازی د بستامي رحمت الله علیه دعوت او تبلیغ وکړه هر چا سره ښه خوی چلوه ښکلی اخلاق چلوه ګوره نبی علیه السلام مبارک فرمایي چې یو سړی په لاره تیریږي او یو ډلې له ورغې نو دې سلام واچوي خو او درېږي غږ دې نه کوي دې چې دعوت ورکوي چې مونږ راځه د نیکۍ خبره ورته کوي غږ به نه کوي چې هغوی خپلې خبرې خلاصې کړي او درنه تپوس وکړو چې وروره څله راغلې اله خبره شروع کړه ګورې اسې نه چې هغوی په خپلو خبرو کې مشغولي په هغوی خپلې خبرې قطع نه کوي هغوی د خپلو خبرو نه ونه باسي دومره ښکلی اخلاق ودرېږه ور نو ښه خوی بهترین شی